reflex arc. reflex arc موږ څه ته وایو reflex arc ګورئ زموږ څه دا ځینې خبرې داسې دي چې دا په جنرال لایف کې زموږ څه ډېرې زیاتې زموږ مخې ته راځي په بایولوژي کې هغه بیا دومره اهمیت نه ورکوي خو که د بایولوژي ته تاسو سوچ وکړئ نو دا ټول هم زموږ د ریل لایف سره ریلیټډ ده ریفلیکس آرک موږ وایو چې هغه پاتوی دی دا ډېر شارټ پاتوی چې کوم زموږ سره په ریفلیکس ایکشن کې زموږ باډي سینسري نیوران بیا زموږ برین یا سپاینل کارډ او بیا موټر نیوران فالوډ کوي د شارټ پاتوی ته موږ څه ریفلیکس آرک و که په ریفلیکس آرک لکه که څوک درنه تپوس وکړي نو آرک خو موږ داسې آرک ته وو خو دا زموږ څه شی ده دا زموږ څه پاتوی ده چې یو خبره تاسو ته کلیر وي ښه چې دا زموږ څه پاتوی ده اوس پاتوی کم پاتوی ده پاتوی تپوس چې څوک وکړي موټروی دی نو موټروی د اسلام آباد ټو پېښور دی که نه چې د رټو اسلام آباد دی که نه لاهور ټو اسلام آباد دی که نه نو چې د دې پاتوی تاسو ته پته وي چې دا هغه پاتوی دی کوم چې زموږ په باډي کې کم ریفلیکس ایکشن کیږي ریفلیکس ایکشن هغې فالوډ کوي د فالوډ بای د نیوران یا زموږ د نرو امپلسز په ریفلیکس ایکشن کې دغې ته موږ څه وو ریفلیکس آرک وو اوس وګورئ ریفلیکس ایکشن موږ څه ته وو ریفلیکس آرک خو د ریفلیکس ایکشن پاتوی ده خو ریفلیکس ایکشن موږ څه ته وو موږ وو چې دا زموږ د باډي ریسپانس دی څه شی دی زموږ د باډي ریسپانس دی یو ایکسټرنل سټیمولس ده اوس زموږ د باډي خو ایکسټرنل سټیمولس ته میلیونس ټایپ اف ریسپانسز ورکوي اوس دا کم ریسپانس دی موږ وو چې زموږ د باډي هغه ریسپانس چې کم زموږ سره امیجیټ یا کویک یو خو کویکي بل دا زموږ سره انوالنټري یعنی ستا په کنټرول کې نه وي انوالنټري امیجیټ کویک انوالنټري او بله پکې دا خبره چې فکس دي نو موږ وایو چې زموږ د باډي امیجیټ انوالنټري او کویک ریسپانس او دا کویک ریسپانس به صرف کویک امیجیټ نه وي دا به زموږ څه فکسډ وي دې قسم ریسپانس ته به موږ څه وو دې ته موږ فکسډ مطلب دا دی فار ایگزامپل که زما دې ګوته باندې دلته وسوله یا دا څه ټچ کړله او دا ډېر زیات سویر پین دی وکړو نو زه به دلته دا لاس را لرې کوم زه به خپه داسې نه راچوتوم فکس مطلب دا دی چې دا لاس به را لرې کوم که ما هلته خپه راچوته کړله مې بي که دا په اور کړي نو دې ته به ډېر نقصان ورسي نو فکسډ به بالکل هغې پوینټ ته به هغې مسلس ته به کوم چې زموږ سره د دې په بچ کولو کې هیلپ ورکوي دا به زموږ سره فکسډ دې ریسپانس ته موږ څه وو دې ته موږ ریفلیکس ایکشن وو او دا چې کوم پات پالوډ کوي هغې ته موږ څه وو ریفلیکس آرک که د ریفلیکس آرک خبره تاسو وکئ نو په ریفلیکس آرک کې زموږ سره دا ډېره شارټکټ پاتوی ده په دې کې زموږ سره یو سینسري نیوران ایسه اخلي سینسري نیوران او سینسري نیوران زموږ سره برین یا سپاینل کارډ یا سمپلی تاسو ویلی شئ سی ان اس ته هغې ته انفارمیشن ورکوي په دې سی ان اس ته چې کله انفارمیشن ورکړي نو په دې سی ان اس کې چې کومه دي په دې کې به انټر نیوران وي څه شی به انټر نیوران به او دا انټر نیوران چې کومه دي دا به دا د سینسري انفارمیشن دا به موټر ته ورکوي دا به څه ته ورکوي موټر ته ورکوي او موټر به ځي او افیکټرس ته به ځي او افیکټرس کې به بیا خاص مسلس ته یا ګلینډ ته خو مسلس ته به ځي او مسل به زموږ هغه کوم چې کرسپونډینګ پارټ دی هغه به څه کوي هغه به موف کوي په دې طریقه باندې زموږ سره ریفلیکس ایکشن کیږي او په دې دغه باندې پالوډ کیږي که زه تاسو ته د ایکسپلینیټري پرپس دپاره دلته یو ډایګرام جوړ کړم فار ایگزامپل په دې ځای کې زموږ سره دا یو دغه دی کینډل دی دا او دا کینډل چې کومه دی دا فلیم دی شغله ده او دلته یو کس فار ایگزامپل دا لاس دی د دې لاس به کنیکشن د څه صحیح د دې به سپاینل کارډ سره کنیکشن وي که نه دا فار ایگزامپل موږ سپاینل کارډ جوړوم
د سپاینل کارډ دی. تاسو ته یو خبره چې کلیر وي چې څومره هم زموږ څه سینسري انفارمیشن راځي، څومره هم سینسري انفارمیشن راځي، دا سینسري انفارمیشن زموږ څه کوم ځای ته راځي؟ دا سینسري انفارمیشن زموږ څه د ډارسل سایډ ته راځي. ښه، نو کله چې دلته دا ځای وسوځي، دا ځای، نو دې نه به سپیشل ټایپ اف څه شی راغلي؟ نیوران راغلي، او دا به نیوران چې کوم دي دا به د ډارسل سایډ ته راغلي. ښه، دا ما چې پریډ باندې جوړ کړو دا به کوم ځای ته راغلي؟ دا به ډارسل سایډ ته راغلي. د دې ډارسل هارن ته چې کوم نیوران راغلي نو دا به په انټر نیوران باندې به دا د دې انټیریر نیورانس او ډفرنٹ پارټس آر، دا موږ په ډیټیل باندې به انشاءالله ووم، څه به موږ ډسکس کړي مې مخکې. دلته به د دې نه موټر نیوران تلي، څه به تلي؟ موټر نیوران به تلي، او دلته د دې موټر نیورانو به دلته چې کوم مسلس په دې کې موجود دي، د دې لاس مسل، هغه به څه کوي؟ هغه به سپلای کوي. کله چې دلته د دې دا فایر چې کومه دی یا فلیم دی، نو دا زمونږ څه د دې اکشن دپاره څه شی دی؟ دا سټیمولس دی. دې سټیمولس دا په دې کې د دې دپاره ریسپټر یا دا نیوران دی، نو دا دې ریسپټر زمونږ څه کړو؟ دې ریسیو کړو، او دې دا سینسري انپوټ برین ته ورکو. دا راغلو، دا په دې ډایرکشن کې دا برین ته دا انفارمیشن ورکړل، برین سوري سپاینل کارډ ته. اوس زمونږ څه چې څومره هم د نیک نه بلو څومره هم دغه دي دا ریفلیکس ایکشنز دي، نو هغه زمونږ سپاینل کارډ څه کوي؟ کنټرول کوي. فار ایگزامپل دا زمونږ برین دی، میډولا سیریبیلم دی، د نیک نه بلو چې څومره هم زمونږ څه فنکشنز کېږي هغه څوک کنټرول کوي؟ دا سپاینل کارډ یې کنټرول کوي. نو سپاینل کارډ ته لاړې او بره دا اپورډ اسنس نشو برین ته، په دې باندې دلته دې ډیسیژن واخیستو او د دې ګرین باندې چې ما جوړ کړی دې نیوران چې کوم ته موږ موټر نیوران وو، موټر دې انفارمیشن راوړو، دې ډیسیژن راوړو، او د دې په ریزلټ کې به موږ لاس څه کوو؟ ډایرکټ داسې لرې کوو. نو موږ وو چې دا نیوران کوم چې زموږ څه دی برین یا سپاینل کارډ ته انفارمیشن راوړي، دې ته موږ څه وو؟ سینسري نیوران وو. د سینسري نیوران نه دا کوم چې ما د دې سینسري او د دې په منځ کې جوړ کړو دې ته موږ انټر یا اسوسییټیو نیوران وو. اسوسییټیو نیوران، دې اسوسییټیو نیورانو چاله انفارمیشن ورکړه؟ موټر نیوران له، او موټر نیورانو دې مسلس ته میسج ویوړو چې نورم سوځي، خلاص ډایرکټ را لرې کوه. اوس ګورئ دا شارټ پاتوی چې کوم د دې ریسپټر نه شروع شوه او بیا دلته سینسري ته راله، د سینسري نیوران په ذریعه باندې بیا زموږ څه افیکټر نه ټرانسمیټ شوه څه ته؟ موټر ته، او د موټر په دې پات باندې بیا میسج هلته راړی ټوټل دې آرک ته چې کوم دا زموږ څه جوړ شو، دې ټوټل آرک ته موږ څه وو؟ دې ته موږ ریفلیکس آرک وو. او دا ایکشن کوم چې زموږ سره دلته وشو، نو دا چې کله دلته د دې هغه افیکټ رالی او هغه دلته فلټ شو، نو دا ډېر په شارټ ټایم کې کېږي، په ملي سیکنډس کې کېږي، او دا زموږ څه اوټومیټیکلی امیجیټ او فکسډ ریسپانس دی زموږ د باډي د دې سټیمولس په بدله کې، نو دې ایکشن ته موږ څه وو؟ ریفلیکس ایکشن وو. اوس که چېرته زموږ څه دا د نیک نه بری، نو دا بیا زموږ څه ما تاسو ته ویلي چې فار ایگزامپل تاسو له په موټرسایکل رواني او یا په بل څه دغه باندې رواني او څه شی مچۍ یا څه لدر شي، نو اکدم ته تاسو مخ اړوئ بغیر د سوچ سمجې نه، ډایرکټ تاسو مخ اړوئ. نو دا زموږ څه د نیک نه اباو چې کومه دي دا څوک کنټرول کوي؟ دا میډ برین کنټرول کوي. ښه، نو زموږ ریفلیکس ایکشن یا ویژوال ریفلیکسز چې کومه دي دا څوک کنټرول کوي؟ میډ برین کنټرول کوي، او د نیک نه بلو سپاینل کارډ دغه کوي. او دې شارټ پاتوی ته موږ څه وو؟ دا کومه چې موږ دلته ایکسپلین کړه دې ته موږ ریفلیکس آرک وو. اوس به موږ ګورو چې دلته دا ټچ دلته رالی، دې ټچ دلته څنګه چینجز پروډیوس کړو، او دا چینجز زموږ څنګه سپاینل کارډ یا برین ته ځي، په دې کې دا میسج څنګه څه کېږي؟ فارورډ کېږي. نو دا چینجز چې کله موږ ګورو، نو موږ وایو چې په ځینې نیورانو کې ډېر سلو زموږ سره چینجز وي، ځینو کې ډېر تیز زموږ سره چینجز وي. نو موږ به نرو امپلس نیکسټ وس ډسکس کوو، او د هغې دپاره به موږ ایکشن پوټینشل دلته کوو چې حقیقت کې دا زموږ څنګه دلته ځي. دلته چې دا کم میکینیکل یا کم دلته زموږ
انرژي وه دا څنګه دلته الکتریکل ته چینج شوه او الکتریکل بیا څنګه په دې باندې ډیسیژن وکړو دلته راغله نو په نیکسټ کې به موږ دا کوو د هغې لپاره به دا ځای ورانو که خفه کېږئ نه